یګدم بدی وطن ګام په ګام د ښکلا ستوري د امن پرنجو بد کړم دواړې سترګې تورې د اسمان د شنو اوبو بدې په وچه خاوره خور کړم سپېرې دښتې به ستا په سرو ګلونو کړم سمسورې سپېرې دښتې به ستا د افغانستان اسلامي امارت د ټولګټو وزارت محترم وزیر الحاج ملا محمد ساسانی چې د یاد وزارت یو شمېر تخنیکي رئیسانو یې ملتیا کوله د جمعې په ورځ د کابل جلال آباد لویې لارې د دویم لاین سړک له 22 کیلومتره برخې له کاري بهیر څخه لیدنه وکړه. د ټولګټو محترم وزیر په دې وروستیو کې د یادې لویې لارې له کاري بهیر څخه وخت پر وخت لیدنه کړې ده چې په تیره لیدنه کې د قراردادي شرکت مسؤلینو او تطبیق کوونکو ټیمونو ته لارښوونه کړې وه چې د سړک د چارو د چټکتیا په موخه دی د ماشینرۍ شمیر زیات کړي او اوس د کار په سیمه کې د ماشینرۍ شمیر له 50 ارادو څخه 70 ارادو ته زیات شوی دی. دا مهال د یادې لویې لارې په اوږدو کې د ځینو برخو د کیندنې پرکارۍ د پلګوټو او استنادي دیوالونو د رغونې چارې په چټکۍ سره جریان لري. د ټولګټو وزارت محترم وزیر د قراردادي شرکت مسؤلینو او تطبیق کوونکو ټیمونو ته یو ځل بیا هدایت او لارښوونه وکړه دا چې یاده لویه لار یوه مهمه او ستراتیژیکه لویه لار ده د رغونې چارې د چټکې او د ټولګټو وزارت د تخنیکي مشخصاتو سره سمې او په ټاکلي وخت بشپړې کړي. د قراردادي شرکت مسؤلانو د ټولګټو محترم وزیر ته ډاډ ورکړ چې د یادې لویې لارې د اساسي رغونې چارې به په ټاکلي وخت او د تخنیکي مشخصاتو سره سمې بشپړې کړي. دا په داسې حال کې ده چې د یادې لویې لارې د 22 کیلومتره برخې د رغونې چارې هم جریان لري. د دغې پروژې په بشپړېدو سره به نه یوازې د درنو هیوادوالو د تګ راتګ ستونزې هوارې شي بلکې کروندګرو او سوداګرو ته به هم د سوداګریزو او کرنیزو توکو د لیږد رالېږد په برخه کې اسانتیاوې رامنځته شي.